د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د خالی په ورځ په مسکو کې یوې غونډې ته ویلي، روسیې، ترکیه او ایران ته پکار ده چې شام د ترهګرو نه د پاکولو لړ کې د ولسمشر اسد د رژیم ملاتړ وکړي. د هند او بنگلادش سرحدي ځواکونو د جمعې په ورځ د بنګال ریاست په فولبری خارګوټي کې د جنډي کوزولو په دستوره کې برخه واغسته. د بنگلادش پوله ساتونکي ځواک یو مشر شفین الاسلام وایي، موږ په دې خوشحاله یو چې د بنگلادش او هند ځواکونو دا دستوره جوړه کړه. دا د دواړو هیوادونو ترمنځ د مضبوطو اړیکو څرګندونه کوي او موږ دا نور زیاتول غواړو او هم له دې وجې داسې پروګرامونه جوړوو. د هند او بنگلادش پر پوله د جنډي کوزولو دا دستوره له 1950 کال راهیسې کیږي. د جنوبي او شمالي کوریا د مشرانو ترمنځ د ملاقات پر مهال په پیونګ یانګ طرز کې جوړ شوو میچو یا نوډلز خوړلو ویډیو خپرېدو وروسته د خالی په ورځ د سول ریسټورانټ بهر د خلکو کتارونه لګېدلي وو. خلک وایي د مشرانو د نوډلز خوړلو د عکسونو کتلو وروسته یې ورته ډېر زړه شوی وو.